دا د جلال آباد خراتمې ناحیې ګلبهار مینې هغه سیمه ده چې د خلکو په وینا دلته روغتیایي مرکز نشته او دوی له ګڼو ستونزو سره مخ دي. د دې ځای اوسیدونکي له اړوندو چارواکو د روغتیایي مرکز د جوړېدو غوښتنه کوي. دلته موږ غټ مشکل د هسپتال لرو، یعنی 1202 کورنۍ دادي او 1212 گزاره، دغه کسان ټول د دې هسپتال نه محروم. 2 کیلومتره تقریبا 3 کیلومتره مزل د دې نه تر د بنغرو هسپتال پورې دی. هلته چې هم څوک لاړ شي هلته ته پوره دوایي نه ورکوي، په خاطر د دې چې وایي موږ سره پوره دوایان نشته، مشکلات دي. هم رضان هلته رسېدی نه شي ځکه چې زنانه نه شي رسېدی هلته، او لارې کې مشکلات ډېر دي ځکه چې خامه لار ده، څوک رسېده نه کېږي، ډېر مشکلات دي. په ورته مهال ننګرهار د عامی روغتیا مرستیال شعیب سوهاک وایي په هغو سیمو کې چې ځایي خلک روغتیایي مرکزونو ته رسیدګي نشي کولی، دوی ورته ګرځنده روغتیایي خدمتونه وړاندې کوي. نوموړي په دغه سیمه کې د روغتیایي مرکز د جوړېدو په اړه انعکاس ته وویل. کوم ځای کې چې نوی کلینک جوړېږي، حادي اقل د نږدې کلینک څخه 10 کیلومتره فاصله باندې اوسي. 10 کله هغه چې موږ سمون کړی دا فاصله 3 کیلومتره ده. په 3 کیلومتره کې موږ د کلینک جوړ پالیسي نه جوړې شي چې ورته دنه علاوه مونږ کولای شو د لپاره یو موبایل ټیم ورته مخې مونږ ورته یو موبایل ټیم لګولې ورته چې ما کې وزره ته ورته اوس کې ته بنشو یو مونږ دوباره بیا ورته ولیکو خو د نیمې کلینیک د ایجاد امکانات مونږ کم کړو. د غزاک باید یاد شي چې وازی د سیمه نه د چ خلکې د روغتیایي خدماتو له نشټوالي شکایت کوي، بلکې د ننګرهار په یو شمیر ولسوالیو کې هم خلک له ورته ستونزو سره مخ دي.